داغلو پر بڑے دا ظالما ورشا کمیس واچوا اخواشا دا کلی خلکو زدل تا بدماشی نمانم زد پخپل بدماشی مغلو پر بڑے زد شوی راشا نشتا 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 ها لکه دا دی دا مطلب دی چه تاسو ټول د لوپر بوده پتر پی خو خیر خو زبا اول تاسو وجنم بیا لوپر بوده اول تراشه دی خواترور مال پا دیکم ما با مل که دا دا تیپر پشان سر دی نیولی دی بدماش دی ما کتا گزار کوا تسو خوری تور املوکا نو پا تور املوکو که دا دون طاقت دا کم زین راغی زم مرالی ونیا شکر وباسه چې زنانه ذاته په زنانه ذات باندې لاس نه اوچت هم ځان راته بدې ښکاري ته راپاسه لکه دا سر چې اړی راړی راپاسه که نه څه دنه روک شوي دي دا تانیس په شان سر دې نیولې دی پاسه ودرېږه څنګه چللې ماله په کبډې راځې د دنګ سړي عقل په پوندو کې کېنه کېنه اوس به دې رامات کم نو کېنه نو څه دې بنګ بنګ خیږي د په من بچیا ته راشه چشمدینه راشه راشه راته خواشه ماته وې او نه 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 تا نه یادوم ته کېنه هغه ماشوم یادوم راشه بچې دی خوا روزه بارتا روزه که نه کېنه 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 خدای پاکه دا کمې زمانې ته دې پاتې کړو خو تاسو ټولو سره به زه ګورم ښه یو ورځ به م پانسي کوم ابای دا وایي زه بدماش یم خدای دې ځواني مرګ کا ته ته کوم ځای بدماش یې خبردار چې بل گزار اونه کې نو ته به څه چلو کې ته زما په هیله اته چې بدماشیانې کې د لوپر بچیا نه پوهېږې مګا برابر دې کوم اوس مګاته منډه وه منډهپوکې دې مار دې چې بل گزار اونه کې تا ته به څه چلو خیم صبر وکړه درې وړه بچي وای په چړو گزارونه مه کوه بوډی راوینې صاحب بدماشي کوي دا د دلې لور خو په موټر سایکل لاله خپي وباسه خپو سینې دې نه کړم درې وړه بچي اوس مې پکې شپږ لیټره تیل واچول چرته ځې پوره به نه وځې پوره ماره درې وړه بچي فاسټ سیکنډ تړ ټاپ وای خدای خیر خدای خیر دا خو را پسې را نږدې شوه په شیشه کې مه ګوره ورپسی زنی ونی پا بیابان